بسم الله الرحمن الرحیم. نن به موږ د آسان منطق پنځم درس وایو. نو راځئ چې د ټولو نه اول د علم د اضافې دپاره قرآني دعا ووایو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم رب زدنی علما رب زدنی علما رب زدنی علما. تر دې نه وروسته به یو پیره سورې فاتحه شریف او درې پیرې سورې اخلاص شریف تلاوت کړو او خپلو اساتذه کرامو ته به ایصال ثواب وکړو. په دې عمل سره به انشاءالله تعالی الله تعالی زموږ په علم او عمل کې برکت واچوي. نننی درس د دلالت د قسمونو باره کې دی. د دلالت درې قسمونه دي: دلالت مطابقي، دلالت تضمني او دلالت التزامي. د دلالت لفظیه وضعي قسمونه: دلالت لفظي وضعي مطابقي، دلالت لفظي وضعي تضمني، دلالت لفظي وضعي التزامي. دلالت لفظي وضعي مطابقي دا داسې دلالت دی چې لفظ په ټوله معنی موضوع له باندې دلالت وکړي. مثلا د لفظ انسان دلالت په مجموعه د حیوان ناطق باندې، داسې دلالت ته دلالت لفظي وضعي مطابقي ویل کېږي. په مذکوره مثال کې لفظ انسان دا دال مطابقي دی او دلالت چې په حیوان ناطق باندې وکړي نو حیوان ناطق ته مدلول مطابقي ویل شي. په دې کې انسان دال مطابقي دی او حیوان ناطق مدلول مطابقي دی. دلالت لفظي وضعي تضمني دا داسې دلالت دی چې لفظ په جز د معنی موضوع له باندې دلالت وکړي. مثلا د لفظ انسان دلالت صرف په ناطق باندې یا صرف په حیوان باندې. په مذکوره مثال کې لفظ انسان دا دال تضمني دی او دلالت چې په ناطق باندې وکړي نو دې ناطق ته به مدلول تضمني ویل شي، او که دلالت په حیوان باندې وکړي نو دې حیوان ته به مدلول تضمني ویل شي. لفظ چې په کوم جز باندې دلالت وکړي هغې جز ته مدلول تضمني ویل کېږي. ګورئ لفظ انسان دی، دې دلالت وکړو په حیوان باندې نو انسان دال تضمني شو او بعد دلالت په حیوان باندې دې حیوان ته به موږ مدلول تضمني وایو. یا انسان د دلالت وکړو په ناطق باندې نو د انسان ته به دال تضمني او ناطق ته به مدلول تضمني وایو. دلالت لفظي وضعي التزامي دا داسې دلالت دی چې لفظ د معنی موضوع له په خارج باندې دلالت وکړي. مثلا د لفظ انسان دلالت په قابلیت د علم باندې. په مذکوره مثال کې لفظ انسان دال التزامي او دلالت چې په قابلیت د علم باندې وکړي نو دې قابلیت د علم ته مدلول التزامي ویل شي. دا لفظ انسان دی، ته دې معنی حیوان ناطقون دی، دې سره یو څیز تړل دی چې ته قابلیت د علم ویل کېږي. دا لفظ انسان دی، ته دې معنی حیوان ناطقون دی، دې سره یو څیز تړل دی چې ته قابلیت د علم ویل کېږي. نو دې قابلیت د علم ته به مدلول التزامي وایو او انسان ته به دال التزامي وایو. د دلالت لفظیه وضعیه درې قسمه دي: دلالت لفظیه وضعیه مطابقیه، دلالت لفظیه وضعیه تضمنیه، دلالت لفظیه وضعیه التزامیه. راځئ چې یو څو سوالونه حل کړو. سوال: حضرت امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله د امت امام دی. په دې جمله کې د امت نه مراد صرف احناف دي. دا دلالت لفظي تضمني دی ځکه چې امت کې هغه افراد هم شامل دي چې هغه شوافع، حنابله او مالکیان دي. خو دلته کې موږ د امت نه صرف مراد احناف اخلو چې دا جز د ټول امت دی. په دې وجه داسې دلالت ته دلالت لفظي تضمني ویل کېږي. ماشوم شیطان دی. شیطان په معنی د ورانکاري او شرارتي، دا دلالت لفظي التزامي دی. د انسان دلالت په حیوان ناطق باندې دا دلالت لفظي وضعي مطابقي دی.
د فرض دلالت په حیوان ساحل باندې دا دلالت لفظي وضعي مطابقي دی. د لفظ صلات دلالت صرف په رکوع باندې دا دلالت لفظي وضعي تضمني دی، ځکه چې صلات د رکوع سره سره د نورو ارکانو نوم هم دی، خو کله چې دا لفظ صلات په رکوع باندې دلالت وکړي نو دا د لفظ صلات دلالت په جز د معنی موضوع له شو، په دې وجه دا دلالت لفظي وضعي تضمني دی. د چاقو دلالت د چاقو په دستې باندې دا دلالت لفظي وضعي تضمني دی، ځکه چې چاقو د دستې سره سره د اوسپنې ټوکلې دپاره هم جوړ دی، کم باندې چې موږ اشیا کټ کړو. د کتاب دلالت په ټول کتاب باندې دا دلالت لفظي وضعي مطابقي دی. د مسجد دلالت په تمام مسجد باندې دا دلالت لفظي وضعي مطابقي دی. د حضرت مجدد الفسانی رحمه الله علم سمندرو د سمندر دلالت په کثرت باندې دا دلالت لفظي وضعي التزامي دی، ځکه چې د سمندر نه دلته کې مراد هغه د اوبو کثرت نه دی بلکې د علم کثرت دی. د خلق دلالت په خالق باندې دا دلالت لفظي وضعي التزامي دی، ځکه چې د خلق دپاره د خالق موجودېدل دا لازم دی. د کور دلالت صرف په صحن باندې دا دلالت لفظي وضعي تضمني دی، ځکه چې کور د صحن سره سره د آبادۍ نوم هم دی. د کور دلالت په تمام کور باندې دا دلالت لفظي وضعي مطابقي دی. سپرلي کې ونې شنې شي د ونې دلالت په شاخونو باندې دا دلالت لفظي وضعي تضمني دی. د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دلالت په عدل فاروقي باندې دا دلالت لفظي وضعي التزامي دی، ځکه چې کله هم موږ د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ نوم واورو د هغې د اسم شریف سره زموږ ذهن ته عدل فاروقي هم راشي. د کور دلالت صرف په کمره باندې دا دلالت لفظي وضعي تضمني دی. د مدرسې دلالت په تمام مدرسې باندې دا دلالت لفظي وضعي مطابقي دی. د مخلوق دلالت په خالق باندې دا دلالت لفظي وضعي التزامي دی، ځکه چې مخلوق دپاره د خالق وجود لازم دی. د مولانا صاحب جنازه کې د انسانانو سمندرو د سمندر دلالت په کثرت باندې دا دلالت لفظي وضعي التزامي دی. زما د محبوب مخ د سپوږمۍ په شان دی دا دلالت لفظي وضعي التزامي دی. د ظل ثوابۍ کې ژوند تېرومه د ظل ثوابۍ نه مراد د ثوابۍ یو وړه شانتې حصه دا دلالت لفظي وضعي تضمني دی، ځکه چې ظل ثوابۍ د ټول علاقې دپاره وضع کړی شوی دی، خو په دې جمله کې د دې نه مراد هغه ټوله علاقه نه ده بلکې د هغې یو جز دی. د ړوند دلالت په سترګو باندې دا دلالت لفظي وضعي التزامي دی. د هدایت النحو دلالت صرف په مرفوعات باندې دا دلالت لفظي وضعي تضمني دی. زمونږ کمرې ته نور یعنې رڼا راغله دا دلالت لفظي وضعي التزامي دی. سید سحر کې د قرآن کریم تلاوت کوي، د قرآن کریم نه مراد صرف سورت یاسین وي دا به دلالت لفظي وضعي تضمني، ځکه چې دا لفظ د قرآن کریم دا د الحمدلله رب العالمین نه د من الجنة والناس پورې وضع کړی شوی دی. دلته کې د دې دلالت صرف په سورت یاسین باندې وشو کوم چې جز د قرآن کریم دی، لہذا دا دلالت لفظي وضعي تضمني دی. که تاسو ته زما د کوشش نه څه فایده حاصلېږي مهرباني وکړئ ما ته دعا وکړئ چې الله تعالی محض په خپل فضل و کرم سره زما سینه د خپل عشق او محبت نه
جناب رسالت مآب सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम د عشق او محبت نه او د قرآن کریم د عشق او محبت نه ډکه کړي. ماته په دربار رسالت مآب सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लم کې قبولیت راکړي. زما خاتمه بالایمان وکړي. ورځ د قیامت بغیر د څه حساب کتاب نه الله من خلاص کرا کړي او جنت ته داخل کړي. آمین بجاه سید الانبیاء والمرسلین صلی الله علیه و آله وسلم.